دا افسوس سره او ډېر انتهایی یقین وساتئ چې ما کومه واقع واورېده. ګاډی مې ډرایوینګ کو او ډرایوینګ دې کوره پورې لکه د همدغه سوچ فکر کې وم چې کومه واقع شوې ده په تنګي خټک کې. دا ماشوم چې کوم زما سره ناستې دی عبدالصمد دا یې والد صاحب دی او دغه کاکا د هغه نیکه دی تنګي خټک کې پرون دا واقع شوې ده. زه خو ټول نه وړاندې خپل پولیس ته چې کومه هغوی په موقع باندې لاړ دي سړی نیولی دی د هغوی شکریا ادا کوم چې په موقع باندې سړی ونیو. خو دې سره افسوس دا دی چې نن په دې زموږ په دې نوښار کې لکه دا درې واقعات چې وشو چې په کاکا صاحب کې په هغې کې ماشومه مړه شوه، په خیشکو کې ماشومه هغه مړه شوه، د نوښار کې ماشومه هغه مړه شوه، نن تاریخه پورې چې کوم ماشومان په دې حواله باندې چې هغوی سره جنسي زیاتې شوې او بیا مړې شوي دي، نن تاریخه پورې د هغوی ملزمانو ته نن سزا میلاو نه شوه. داسې خیر آباد کې واقع وشوه، پاکوړي کې واقع وشوه، دا په نوخار په تنګي خټک کې وشوه. پولیس خو ونیول، خو قانون هغه دومره پیچیده دی چې هغه یو سړي ته سزا نه میلاویږي. دا به کمې پورې وي، آیا خیر دا ظلم زیاتی، دا به د کمې پورې زموږ دا ماشومان به آیا موږ سکولونو ته نه لیږو؟ لکه دا ماشوم باندې دوه میاشتې چې کمې پورې تیرې شوي. او ډېر د افسوس دا چې بعضې خانان په ګیزي هغه وه په دې نیکه باندې دبا وه چې په دې باندې دبا وه چې روغه وکړي. آیا زه شرم په کار تاسو خلکو له چې تاسو خلک په داسې واقعاتو کې هم ځئ او د هغې دپاره د روغې درخواستونه کوئ؟ پټواري دی وایي انشاءالله. زه دا وایم چې موږ به دا خبر انشاءالله د دې ماشوم سره، د دې والد صاحب سره، د دې نیکه سره، جمعیت علما اسلام ضلع نوخار دا به انشاءالله ولاړي. تاڼه کې مو سره ولاړ دی، په تحصیل کې به مو سره ولاړي، کچرۍ کې به انشاءالله جمعیت به د دوی کیس فی سبیل الله چې کوم دی کوي، ضلعي جماعت به د هغې خرچه انشاءالله برداشت کوي، او د پیر په ورځ به انشاءالله د دې حواله باندې به د ضلع جماعت باقاعده د چایلډ پروټیکشن چې کوم دی د هغې په حواله. نن خو د عورت مارچ په نوم باندې په دې ملک یو لویه بهایي وشوه، خو نن چې کوم دی د ماشومان د حقوقو تحفظ څوک خبره نه کوي، د ماشوم د حفاظت څوک خبره نه کوي. د هغې دپاره حکومت نشته، چا د هغې دپاره څه قانون سازي چې کوم قانون جوړ شو. نن په دې چیف جسټس چې کوم دی ټیک ټاک بند کړو، یو بهایي وه په دې وطن کې. زمونږ موجوده حکومت د هغې وفاقي وزیر چودھری صاحب هغه وایي چې دا عدالت زیاتی وکړو. آیا بهایي خورول دا د حکومت وتیره ده؟ حکومت د دې حکومت کې دا ټول واقعات شروع دی نه مخکې دا واقعات نه دي شوي، ځکه دا حکومت ایجنډا بهایي ده. د دې حکومت ایجنډا چې کوم دی، موږ دا وو چې دې انتظامی ته هم وو چې هغه د دې موجودې ماشوم سره د انصاف وشي، د دې ماشوم د دې والد صاحب سره د انصاف وشي، او پولیس ته خو زه خپل پولیس ته خصوصا زه ایس ایچ او صاحب ته هغوی ته خراج تحسین ځکه پیش کوم چې هغوی په موقع سړی نیولی دی، سړی راوستی دی. خو زه به خپل ججانو ته وایم چې اخر د کومې پورې به تاسو لکه د دې په حواله باندې اودی تاسو به چې کوم دی، ولې دې خلکو ته سپانسي سزاګانې نه ورکوي؟ ولې دا خلک چې کوم دی دومره د قانون د هغې پیچیدګۍ ته شکار کړي دي چې نن په جیلونو کې پردي دارونه خوري؟ انشاءالله موږ به د دې حواله باندې باقاعده آواز اوچتو، د دې ماشومانو د حقوقو په حواله باندې، د ماشومانو تحفظ په حواله باندې، او د دې په حواله به موږ باقاعده یو احتجاج کوو چې دا د مزید دا د بند شي، دا د بند شي. انتظامیه دي فوري طور چې کوم دی په هغې داسې دهشتګردي، زه خو هم دې کې چې کوم دفات دوی شامل کړي دا ناکافي دي، دې کې دهشتګردۍ دفات واچي. دهشتګردي څه ته وایي؟ دهشتګرد دا کله دهشتګردي ده چې یو ماشوم د هغه عزت تباه کول، د هغه د خاندان عزت تباه کول، دا دهشتګردي نه ده. کور تباه کول دهشتګردي ده، عزت تباه کول دهشتګردي نه ده. موږ وو حکومت ته چې دې کې باقاعده د سیول ایټیت دفې دې هم شامل شي، او دې سره چې کوم دی د هغه چې څه چې کومه سزان سخت نه سزان سزا دې میلاو شي، د هغه د سخت ریمانډ واخیستلی شي، او دا سره دې چې کوم دی د پلار سره، د بوډا کاکا سره، او د ماشوم سره چې کوم دی د دې سره دې انصاف وشي. کنه هم د دې عبدالصمد سره انصاف ونه شو، نو یقین وساتئ چې داسې بل عبدالصمد راشي چې هغه به هم داسې جاري لکه څنګه چې نن دا د مور پلار جاري. مفتی صاحب، په خیر آباد کې د دې نه بل ورځ یو واقع شوی دی، وړوکی ماشوم و هغه سره هم دا کیسه شوی خراب کړی دی. په نوخار کې جنکۍ خرابې شوې، تر اوسه پورې ملزمانو ته سزا میلاو نه شوه، پانسي میلاو نه شوه. اخیر حکومت د پاره څه په کار تاسو څه وایئ؟ حکومت دې څه کې اصل کې غیر سنجیده دی، حکومت په دې کې سنجیده دی نه. که حکومت سنجیده وای نن به دې دپاره چې کوم دی د خپل د ځان دپاره حکومت هر قسمه قانون جوړوي. د هغه د قانون ځان دپاره خوار څه شته، خو د غریب دپاره قانون نشته.
نن د مالدار سړی سره چې کوم دی واقع وشي د هغه ته خو سزا فوري ملاویږي. نن که غریب ته سره کوم دی واقع وشي غریب ته سزا د هغه ته سزا نه ملاویږي، د غریب چې کوم دی ته حق نه ملاویږي. دلته به د عمران وي دوه پاکستان دي، نن هم دوه پاکستان، د غریب پاکستان دی او د امیر پاکستان دی. که د امیر غریب سره چې کوم دی ظلم وشي هغه ته انصاف نه ملاویږي په دې وطن کې، که د مالدار سره ظلم وشي هغه ته انصاف ملاویږي. انشاءالله جمعیت علما اسلام ضلعانه او خار ټول جماعت د دې مظلومانو سره دی، د دې مظلومانو په شا باندې ولاړ دی، او د دې د حقوقو د خصوصا د نوخار کې د چایلډ پروټیکشن چې کوم نوم باندې چې کوم دلته خلک دوکانداری کوي زاغوی ته هم چې راپاسې آواز اوچت کوي، راپاسې چې کوم د انجیوګانو ته هم چې آواز اوچت کوي، چاهې دا ظلم به د کمې پورې زموږ په دې معاشره کې وي، دا د دې خلاف موږ متحد کېدل پکار دي، یووالی پکار دی. او انشاءالله جماعت په حواله باندې به موږ یو بھرپور آواز اوچتو، په دې حواله به موږ ڈی پی او صاحب سره، ڈی سی صاحب سره، ایس پی صاحب سره ټولو سره ملاقاتونه کوو، او زه به وکیلانو سره هم په دې حواله باندې ملاقاتونه کوو. د بار ته موږ دا گزارش کوم چې چا هم داسې واقع وشي چې د هغه د ملزم طرف نه د کیس نالی برای کرم، د ملزم کیس نالی چې د هغه ته سزا پوره پوره سزا ملاو شي. ډیره مننه.